په روښانه ستورو کې را سره حنیف وحدت صاحب ملګری دی. راځم د دوی طرف ته د هغې نه مخکې خپل یو دوه شعرونه. اول به ستا د غمه خوب نه راتلو، اول به ستا د غمه خوب نه راتلو، اوس د دنیا د غمه خوب نه راځي. نقیبه څوک چې په ژړا ووینم قسم دی بیا له غمه خوب نه راځي. وحدت صاحب تاسو ته په روښانه ستورو کې هرکلی وایم. ډېره زیاته مو مننه کوم چې موږ له مو وخت راکړو دغه پروګرام دپاره. ستاسو هم مننه کوم نقیب صاحب چې مونږ له همدغه موقع په لاس باندې راکړله او دغه ناستې هم را سره را جوړ کړو او مونږ هم د دې جوګه وګڼلو چې یاره ملګرو سره څه شریک کړو، مینوالو ته څه وړاندې کړو. نو ستاسو هم ډېره مننه کوو. ښه د آباد راته اوسئ. ډېره زیاته مننه وحدت صاحب. وحدت صاحب که لنډه شان پېژنګلو دغه ملګرو سره شریکه کړئ. نقیب صاحب زما خپل نوم چې کومه دی دا حنیف دی او قلمي نوم دغه وحدت دی او د باجوړ سره تعلق ساتم. بیا په باجوړ کې خاص ماندلو سیمې سره او په الحال په سعودي عرب ریاض کې ژوند کوو تقریبا د تیرو 4-5 کالونو. ډېره زیاته مننه. وحدت صاحب شاعري څومره وخت نه کوئ؟ نو شاعر خو جوړیږي نه، شاعر پیدا کېږي نقیب صاحب. که درته ووایم نو دا په خټه کې نغښتلې شوې شاعري، خو البته کله چې دا جراثیم راښکاره کېږي په انسان کې نو په هغه کې وخت اوړي. نو تقریبا زه به داسې ووایم چې زه د 2015 نه لیکل دغه وخت نه شروع کړی ده. بس ډېره مننه. لیکل مو زیات په څه کې کړي؟ کار مو په څه کې کړلی زیات؟ ما خو په اوله کې نقیب صاحب کار په نظم باندې کړی و. بیا ما چې کومه دی اوس لکه د غزل دور دی او په غزل کې نن سبا جدت ډېر زیات دی نو کار په غزل کوم اوس. ښه شاعر شته په ادب کې چې زده کړې مو چانه کړلې په دې؟ ما داسې رسمي زده کړې نه دي کړي، خو البته د استادواني زما غزل خپرونې چې څومره ملګري دي دغه ټول زه خپل استادان ګڼم. ما زیاته زده کړه د هغو نه کړې ده. ډېره زیاته مننه حنیف وحدت صاحب. دغه ملګرو سره خپل کلام شریک کړي. ژوند له څه نوی شان تمهید پکار دی، ژوند له څه نوی شان تمهید پکار دی، د محبت پکې تمدید پکار دی او مینه دې نوم د ژوندانه ګل رنګ مینه دې نوم د ژوندانه ګل رنګ راشه نفرت نه دی تردید پکار دی او چې په ادب پسې ملنډې وهي چې په ادب پسې ملنډې وهي په داسې کس باندې تنقید پکار دی. او غزل مطلارز ده د محبت پرنځ پرېوتی ښه یم، د محبت پرنځ پرېوتی ښه یم، لالي استاز ډته کېوتی ښه یم، د سوز او ساز له شوره لرې لرې، د سوز او ساز له شوره لرې لرې، لکه مجنون صحرا ته وتی ښه یم او ځمکه اسمان دواړه نظر کې ساتم، ځمکه اسمان دواړه نظر کې ساتم، د شاعر فکر یم الوتی ښه یم. او مننه. ټوپک مې خرڅ کړلو قلم مې راوړو، ټوپک مې خرڅ کړلو قلم مې راوړو، په دې سودا کې زه تیروتی ښه یم او ستا نصیحت مې وسوسې زیاتوي، ستا نصیحت مې وسوسې زیاتوي، واعظه پرېمږده خلوتی ښه یم. او مقصده چې د پښتنو مثال د ګرج او در دی، د پښتنو مثال د ګرج او در دی، وحدته دوی لره پیروتی ښه یم. ډېر زبردست، ډېر ښه. مننه. چې دا ستا د نظر تاغ شي مړه نه مرم، چې دا ستا د نظر تاغ شي مړه نه مرم، که د زړه زخم مې واغ شي مړه نه مرم. او خانه دا چې دې په وینو اوبو خور کړو، خانه دا چې مې په وینو اوبو خور کړو، ستا به دغه پټی باغ شي مړه نه مرم. او د هر چا د خپله خوښه چې څه کاندي، د هر چا د خپله خوښه چې څه کاندي، که بلبل شي څوک که زاغ شي مړه نه مرم. چاوې مینه کوم مینه کوم مینه، چاوې مینه کوم مینه کوم مینه، بس خراب به مې دماغ شي مړه نه مرم. او بل شعر دی نقیب صاحب وایي زه د چا غمونو داسې یم ساتلی، زه د چا غمونو داسې یم ساتلی، د زړګي په سر مې داغ شي مړه نه مرم.
او تا ویل چې ستا کمی دی یاره راشه تا ویل چې ستا کمی دی یاره راشه مکمل به دا فراغ شي مړه نه مرم او زه چې باز د ازادۍ پرېږدم پښتونه زه چې باز د ازادۍ پرېږدم پښتونه د قارغانو بقا قاغ شي مړه نه مرم او د وحدت غزل لیکمه په رڼا کې مخته ده د وحدت غزل لیکمه په رڼا کې په تیارو کې به څراغ شي مړه نه مرم ډېر زبردست ډېر الله کلامونه تضمین شوي شعرونه دي د خوږ نصیب خوږ صاحب په غزل باندې تضمین شوی چې د عشق پیمانه مې دراوړې چې د عشق پیمانه مې دراوړې نشه نه ومه نشه مې دراوړې او د میوند ملالې پاڅه یک هزار کړه د میوند ملالې پاڅه یک هزار کړه د ژوندون نوې ټپه مې دراوړې نه چینار شته نه چینې نه ګودرونه نه چینار شته نه چینې نه ګودرونه د مظلوم وطن نقشه مې دراوړې او د غرور ماڼۍ دې ړنګه شوله خانه د غرور ماڼۍ دې ړنګه شوله خانه ستا شمله چې په اوږه مې دراوړې او په ماشومه خوله بابا چې راته وایي زما لور د پښتنه مې دراوړې ته د هجر لمبو سوی جانانه د وصال یوه لمحه مې دراوړې زه د زلفو مار خوړلی یم یارانو زه د زلفو مار خوړلی یم یارانو د یاسین که اجازه مې دراوړې او ای وحدته نه یې پیرم نه یې پلورم ای وحدته نه یې پیرم نه یې پلورم که ردیف که قافیه مې دراوړې ډېر زبردست ډېر اعلی ډېره زیاته مننه حنیف وحدت صاحب خوشحاله اوسئ ډېر په زړه پورې کلامونه ملګرو د نه خوند اخیستی ملګرو ستاسو نه به اجازت غواړم په یوه ټپه باندې د لویې لارې مسافره د لویې لارې مسافره په دیدن موړ شوې که مخ بیا در واړومه هر چېرته چې ښاد آباد بریالي اوسئ موږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ د ځان د خپل چاپېرچل ډېر خیال ساتئ د الله په امان سلام علیکم